سلامونه ملګری، یو خو زه د ورځې دوه درې ځله تاسو ته حاضرېږم، خو کله کله انسان په خپلو جذباتو هم قابو نه وي، او بیا هم چې یو خبره ذهن کې راشي څه وګوري څه واوري نو غواړي چې ملګرو سره شریک کړي، دوه درې کسانې وګوري او ځان په شانې خپلو خیالاتو نه ملګري خبر کړي. دا وخت په پېښور کې درنه جلسه روانه ده. خان صاحب والي امین ګنډاپور یو کلیپ مې شل دېرش سیکنډه وکوتو، ډېر زیاتې افسوسناکې خبرې پای کې، یو درې نکتې دي هغه ستاسو وړاندې کړم. علي امین ګنډاپور تقریر کوي چې زرداری صاحب ته غلې سندې لوټلی دی، ته ډاکو یې، تا له خدای سزا درکړله. یو خدا خبره یاد ساتئ چې دا تا له خدای سزا درکړې ده، او بل خبره په دې باندې باس کومه. بل خبره هغه دا وی چې تا له خدای سزا درکړې ده، ستا نسل ختم کړی دی، او تا له یو داسې شیز درکړې دی بلو رانی. دغه د لفظونو مطلب دا دی چې تا له زوی نه دی درکړی، یعنی یا دوه خبرې دي اوس، یا تا له لور درکړله د بلاول په شکل کې، یا تا ته اجړه په سپاټو کې دا چې تا ته اجړه یا ټرانسجنډر درکړی دی، او ستا خدای نسل ختم کړی دی. اوس دې درې خبرو له رازمه. لومبه خبره دا چې تا له خدای سزا درکړې ده، یعنی یو ترانسجنډر پیدا کېدل یا زنانه پیدا کېدل، اوس ته دې دوه مطلبونه دي. د امیل علي امین ګنډاپور د خبرې، یا خو زنانه ده یا ترانسجنډر دی، یعنی دا ترانسجنډر پیدا کېدل یا زنانه پیدا کېدل دا د خدای د اړخ نه سزا ده، د غلا د ظلم ده. او د دې تعین علي امین ګنډاپور په سټیج باندې کوي، زمونږ سیاستدانان د دې په سټیج باندې د دې خبرې تعین کوي چې چا څوک څنګه پیدا دی، چا اپیرنس دي، د چا اپیرنس جنۍ په شانې دي، ګرلش دي، د چا د جړه په شانې دي، او یا اجړه د پخپل باندې لټرنس مطلب په حقیقت کې اجړه دي، نو غني دا سزا ده. دا د علي امین ګنډاپور د وینا سپا مقصد دا دی، او دا روی بیا د ترانسجنډر او د زنانو خلاف په خلکو کې تشدد پیدا کوي، چرته چې دا سوچ خورولې کیږي چې ترانسجنډر او زنانه به تورې سزا پیدا دي، دیو جرم په سزا کې خدای پاک دا خدای طرف نه سزا ده. والدین ته چې کله ته یو سړی ته د سزا ګمان کې، نو هغه دغه د حقونو احترام، دغه د عزت نفس احترام، دغه د ژوند احترام، دغه د حقونو احترام به څنګه کیږي؟ که زموږ سیاسي مشران لکونو خلکو ته په زرونو خلکو ته په سټیج باندې ورکران په دې خبرو باندې چارج کوي، یعنی جذبه کوي، او هغې نه تالیا غواړي، د هغې نه ریسپانس غواړي، او هغه دا قسم لفظونه د بل لورانی او د جلاګانو متعلق او د زنانو متعلق هغه دومره منفي فکر کوي. نو تاسو اندازه لګوئ چې دا انتهایي انسټیټیوشنلایز او باقاعده یو په یو خاص د دې خبرو اثر خامخا د ترانسجنډر په ژوند باندې کیږي، اوس د زرداری او د بلاول بچو په صحت باندې څه اثر کیږي یا نه کیږي دا ځان له خبره ده. د هغې په ژوند باندې څه اثر کیږي یا نه کیږي دا څومره لوی سټیټ بیک دی د هغې دپاره، دغه وجود او دغه جسم، دغه خبرې، دغه مخ، دغه اپیرنسز، دغه ژوند، دغه ذاتی دی، دغه کې زموږ سکار نشته. نو موږ ته د دې خبرو پته ده کېدی شي علي امین ګنډاپور ته پته چې یو څوک جنسي طور یا اورینټیشن دغه څنګه دی یا دغه صحت څنګه دی، دغه خبرې نه موږ ته اندازه شته، او نه زموږ په صحت د دې ساز پرېوځي، او نه د بلاول او نه د زرداری په صحت او په وجود باندې سا اثر پرېوځي. زه د یو لمحې دپاره دا پرس کوو چې پرس کو هغه دیم ترانسجنډر، پرس کو هغه دی هم زنانه، ولې دا قابل نفرت خبره ده. او بله دا خبره د دې خبرې تعین ته څنګه کې زه څنګه کومه، بل کس څنګه کوي چې غني دغه د خدای د طرف نه یو جرم بدل کی، یا د غلا، یا د قتل، یا د ډاکې، یا د حرام غني دا سزا ده. نو دا رویه ډیره زیاته خطرناک ده. دا سې غنل چې زه مين جانب الله لګیایم، د الله طرف نه تاسو ته مو ماته غني پته ده. نو دا دونه سویپینګ سټیټمنټ دی. یو بل کس واره کې سیاسي اختلاف وکړه، هوت وي، غل وته وي، کرپشن، الزامات، شهادت، قانون په خپل ځای باندې، او بیا تنقیدم کوه، به شکه کوه که تاسو سره ثبوت هم نشته په چا باندې غلا الزام لګې، نو دا سیاسي خبرې دي. ټول خلک یې کوي، ټوله دنیا کې دغه کیږي، دا طریقه ده او دغه ترتیب دی په دې وطن کې. خو بد نصیبۍ نه د الزاماتو نه علاوه بل خبره نه کیږي. خو دا درې خبرې، یعنی زنانه پیدا کېدل کم جرم نه دی، ترانسجنډر پیدا کېدل کم د چا جرم نه دی، او د دې خبرې تعین ته زه نشو کولای چې ګنې یو ترانسجنډر پیدا شوی دی، ګنې دا د هغه د مور او د پلار د ګناهونو سزا ده. او که پرس کو دا نه ده دغه نه راوځو، خو په دغه بنیاد باندې کله چې موږ دا قسم خبرې کوو، کله چې موږ دا قسم کمنټس پاس کوو، کله چې موږ دا قسم رویه ساتو، نو د دې اخیری او الټیمیټ مطلب هغه اثر په هغه ترانسجنډر راجزانو باندې کیږي، د کوم چې مخکې نه ژوند ډېر زیات په عذاب دی، د کوم خلکو ژوند چې مسلسل د تکلیف سره مخامخ دی، په خپله یو عذاب دی. دغه ژوند په دې معاشره کې دغه د حقونو مسلې دي، دغه د تحفظ مسلې دي، دغه د روزګار مسلې دي، دغه د عزت نفس سره غټې غټې لوبې کیږي. او بیا چې کله د سیاسي مشرانو طرف نه دا قسم کمنټس راځي، دا قسم رویه راځي، دا قسم اپروچز راځي، نو ظاهره خبره ده د خلکو نورم په ذهن کې دا خبره کلکه کلکیږي او قانع کیږي په دې خبره باندې چې دا خلک د خدای طرف نه به تورې سزا پیدا شوی دي. نو بیا چې به تورې سزا دي، نو که څوک لاس وروړي، که څوک جنسي استحصال کوي، که څوک ور باندې تیزاب اچي، که څوک وجني، که څوک ربړې، یعنی چې څوک سره سم کوي، نو بیا خلکو ته لږ ډیر زیات ایزي لګي دغه خلک، ځکه چې هغه د ملنډ
دا خلکو ته نه خلکو ته کنزل مونږ په دې انداز کو چې تګنې د جنۍ پشانی او تګنې د جوړا پشانی یعنی دا یو کنزل مونږ جوړ کړی دا تاسو اندازې لګوي چې به تورې معاشرن زما خپل پښتنو مرګل ته دا خاص ته ملګرو ته یاران دوستان ته کتونکو دا خاص ته چې خو دا څه جرم نه دی مونږ لګیری رویه بدلول پکار دی د دې خلکو خبرو ته سیاسي خبرو ته بهشکه خپل غوږ دی ساسو مشران دي خو دا قسم خبرې چې دي دا دې له نن ناربازي ورکوي څومره چې تاسو ناربازي او ریسپانس ورکوي څومره چې دا تاسو یو قسم تشویقوي یا حوصلفزایي کوي یا دا خبرې اخلي د دین دی به د څو پورې چې اغوستونکي نو خرڅونکي او بیا خامخی که مونږ دا ډسکرج نه کوو نو بیا به دې دغه خلک چې داسې قسم سوچونه لري دا قسم فکرونه لري د خلکو د زنانو د اجلاګانو باره کې نو چونکې هغې څیزونه خرڅیږي ښکاره خبره ده چې اوس پروډکټ خرڅیږي او سپیکر دی هغه خرڅیږي نو بیا یعنی اغوستونکي شته او خرڅیدونکي خرڅونه والا به خامخه دغه خیال دغه فکر ته به یعنی وخت په وخت به دغه په مارکیټ کې خرڅوي کوشش به کوي ځکه هغه ته پلقې میلاویږي هغه ته داد میلاویږي هغه ته واوا هغه ته زنده آباد میلاویږي نو خامخه به کوي نو زمونږ بنیادي ذمواري زمونږ ده چې خپل مشران خپل لیډران په دې خبره باندې مجبوره کړو چې داسې قسم ریمارکس نه داسې قسم کمنټس نه په هر صورت باندې ډډه وکړي په دې کې زمونږ هم خیر دی او د ټولو عجز انسانانو کوم خلک چې د ژوند د بقا د سوال سره اجلاګان او زنانه مخامخ دي د حقونو د سوال سره مخامخ مختی داغی هم په دې کې خیر دې د وخت را کول یو جهان مننه کورم ودان لنډه شانې خبره وا شریکول می ضروری ګڼل در سره می شریک کړه کورم ودان یو ځل بیا